بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. آیت نمبر 57 पेज وقالوا دا اهل مکوئے ان نتبع الهدى کمونگا اتباعو کو فالو کو ہدایت ما کا تاثر او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمونگا بان ایمان رکھ نتحدف من ارضنا من بہتب دولش دزمکی زموننا یعنی خلق بہو دزمکی نجلا وطن کی نو اللہ تعالیٰ وی دا دروغ وی دیتا لیم ایکسکیوز بھئی دیتا سوئی دیتا لیم ایکسکیوز بھئی دا دوی دا کفر باوجود خلق دی احترام ورکی چی دا دا بیت اللہ محافظین دی یا دا بیت اللہ کسٹوڈین دی نو چی ایمان رائی دا احترام بے دوبارش کی اولم نمکن لهم آیا ما قدرت ندے ورکڑی دوی للا آیا ما بائی ندے ورکڑی دوی للا حرمن حرم آمنن حس حرم چی امن ورکون کے دی یجبا الی ثمرات کل شیئن چی راکش کوش دیتا میوی دا ہر نوعی رزقا من لدننا وحیثیت در رزق جانب سمونا ولیکن لا اکثرهم لیکن اکثر دوی لا یعلمون دوی کوئی گینا نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا حرم دا وجہ دوی جان محفوظ دے دوی مال محفوظ دے دوی دا تجارت پاساس بانے حرم دا چاپیر دنیا نا مختلف سامان راڑی دوی لا سکننی دوی لا سکننی سی وصل اللہ تعالیٰ ورپسی وار دی وقت چی وکم آلکنا بالقریتی او سمر حلا کردی منگا بالقریتی دشارو خلق بطرت معیشتها دا بطر مانا دا چی سڑے دا حدود نکوسی بطرت معیشتها چی داوی معیشت او داوی دجون تیرور طریقے دا حدود نوزلے دی یعنی دمرا دیر مالدار خلقو چی طول حدود پامانول سیکور طول حدود پامانول بدرت معیشتها چی دا حدود وطلو معیشت داغے فتلک مساکنهم ندرکورون داوی دی لم تسکن من بعدهم چی پدے کی استوک نذکر سے پسد دوینا الا خلیلا مگر لگ وقت و پلارا بانے چویتا سو تیرے گئی ددر قومون پدا کورون بانے تیرے گی سو پکی اسی گنا چی دا عذاب علاقہ دا الا قلیلا مگر صرف دا چی رہ روے خلق اگئی پکی پارتائیں بھی آرام ہوئی رزق احیانا وَقُلْنَا نَحْنُ الْوَارِثِينَ اَيُّمُنْگَا الْوَارِثِينَ مالکان لدے وارث مانا مالک وَمَا كَانَ رَبُّكَ نُغسیو دیو ریزرویشن یا تحفظ جواب دے چھ خنو اللہ تعالیٰ دا دمر دنیا تباہ کرے دمر دنیا حلاک کرے دا خود شکا ندے لیکن من کو ریزرویشن کیلو پا خدای بانے ہوں صحیح چلا نا اللہ تعالیٰ فرمائی چی ما ایک سوک دا سے نبی حلاک کری چی اگوی دمی پیغام نیور کرے چی اگوی دمی پیغام نیور کرے پیغمبر مرتنی لے کرے حجت میں پاگوی قائم کرے دے دا غی عذر میں ختم کرے دے چی اگوی دیام دا سڑی دامن شوینے دل الگ حلاک کری دی وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَدَرَبْسْتَ مہلک القرآن علاقہ ان کے دشارو حتی یبغسا مگر قصد دے یبغسا چولے کی فی امہا پا موردا شارو کی یعنی پا مرکز ڈالے کی مورد شارو مانا مرکز سنٹر رسول پیغمبر یتلو علیہ آیاتنا چلونی دوی بانے آیاتن زمونگا نو اللہ تعالیٰ پہ حجت قائم کرے دے رسلی توب لارو تا پیغمبر خود رجا وما كنا بولے فی القرآن یمونگا حلاکہ ان کے دشارو الا وآلها ظالمون مگر علا چی آل دے وستوگن لدوی ظلم کون کی وما وطیتم من شیئن اس دی دیر فخر کو پدغ دنیاوی مال و متاع باندے چی من سر دیر دولت دے نا اللہ تعالیٰ داغی حقیقت و توخکار گئی
وما اوتیتم چې درکړې شوي تاسو ته من شیء څه شی چې هم دی صحت دی دولت دی مملکت دی حکومت دی بزنس دی هر شی دی الله تعالی وایي حاصل څه فمتاع الحیات الدنیا دا فار ٹائم بینگ یعنی محدود انٹرٹینمنٹ دے وقت دے روڑنی دے جوال دنیا موس کسڑے بلینیر دے ہم فار ٹائم بینگ دے صحیح کسڑے حکمران دے ہم دے و محدود وقت پارا دے سوکا مشر پارا بادشاہ پاتی یا دے بادشاہی لڑشی یا دے لڑشی یا دے بادشاہی لڑشی یا دے لڑشی فمتاع الحیات الدنیا دا مزاق استلل جوند دنیا دا یولک وقت پارا وزینتوا خوبصورت دیدا وما عند اللہ خواغشے چی اللہ سخدے یعنی اجر دا عقیدے او اجر دا عمل صالح خیرن دا دیر بہتر دے دا کوالٹی پہ اعتبار وابقا اداء واللاسٹنگ دے دا کوانٹیٹی پہ اعتبار خیرن کوالٹی دے لوچا ترا ابقا ٹائم نختمی دن کے ٹائم دے افلا تاقلون آیا فستاسو عقل نکوئی افا من وعدنا وعدا حسنا آیا آسو چی منگا غصر وعدا کرد خیست وعدا فولاقی او دے دا خیست وعدے سر ملاوی دل کے چی جنت دے کمن آیا دے پشاندہ چا دے متانا او چی منور کرد آتا متاغ الحیات دنیا یو وقتی مدد جول دنیا ثم هو یوم القیامہ اب یادنا کس پروز قیامت میں المخبرین حاضر کروشوئے نہیں اورتا نوسیو سڑے دے جی 10 کالا 20 کالا 20 کالا چلو 100 کالا پتی دنیا کی مزوں کی تیر کر وہ انجام نسلے دے جہنم دے ارد مقابلہ کی آغا سڑے کہ اگر دیو ابدی جنت سر ملاوی دل کے دے رات بڑا برابر کیے دے وَيَوْمَ يُنَادِهِمْ أَيَادَكَا نُورًا چی آواز ہو کے دویتا اللہ تعالیٰ فَيَقُولُ بَوَيْئِنَ شُرَكَائِ چرتنی شریکان زما الَّذِينَ وَشَرِكَان كُنْتُمْ تَزْغُمُونَ چی تاسو خیال کو چی تاسو ما شریکان دی اغسطاس خدایان بوتان معبودان چی تاسو دا خیال چی تاسو ما شریکان دی اکم تاکی قال الذين ابوي آکسا حق عليهم القول چه ثابت شویدا ویبان فیصلہ دازا چه ربنا و رب زمونگا هؤلاء الذين دا آکسان لے اغوینا چه اغوینا چه دی مونگا اغوینا چه دی مونگا گمراہ کرو اغوینا کما غوینا مونگا دوی گمراہ کر لکسن چه مونگ پپل گمراہ تبرعنا الیکا مونگا اظہار دلا تعلق ہے کوتا تھا ما کانو ایانا یعبدون چنو دوی چیز مونگا عبادت کو مونگا دوی تولی چیز مونگا عبادت کو دیکھو خواہشاتو کو روانی اب پلو خواہشاتو لے زمون دا شکل ورکلو پلو خواہشاتو لے زمون دا شکل ورکلو دا کو یو خبر میں آدشا چه خپل خواهشات زمون په ذریعہ باندې پوره کول ایجنډا د دې خپل خواهشات د دې خپل زمون شکل ورکړل زمون بندګي کوله ورته نو ویلي یو له کومه یاد شو د دې پارټیشن د تقسیم شو د تقسیم نوړان دي په پنجاب یونیورسيټي کې په لاهور انت سټوډنټانو زما یو اخښه وفات کړی و بخي نو هغه په سټوډنټ هغه ناغه به چې بیا موږ سټوډنټانو جذباتيان ونیو نو وی سوکنور سوک مذہبی خلق والتا نو خو یو د مسلم لیگ نه سړی ولاړو نه موږ سټوډنټانو یې چر د سره مرګتیاو دې کامیاب شي صحیح مې بس ټول شپه مو سره جلسه وکيو نعره تکبیر او زنده باد او فلانه او موټنو ولا قتل فلان فلان هغه پاسم شو بیا منسټر منسټر نو یو ځل موږ په حاصل کې نه یونیورسيټي حاصل نو یو کس پکې ویری دا پلانې ته لګې دلوخه نه موږ څنګه ګورم ورته پردش پسوره منډه واله سوزره موږ په یونیورسيټي کې پینلټي لا کم ملاو شو فاینل ته ملاو شو چې تاسو لیټ راغلي حاصل تا او دا سړی لاړ پاس شو بیا منسټر شاه زمونږ ته پوسټ وکړ نو ما ورته چې یاد کړی دې مو پیژندل وی ما چې مې وغوینا مې دمو پیژندو دې هغه چې نه به ما دې مو په راغله چې ما تر ما کېاو نو وی هغه چې نه
به ما وی چې موږ په خپل یو سیاسي چینجیو او شو چې به قدرت د ته په ساره موږ خپل چینجی یخ اوس موږ ته فکر یخ نو دا خلک د دې بوتانو په اړه باندې خپل چینجی یخ وقیل ادعو شرکاکم او دا بویر شدویتا چی آواز گیا کل شرکانو تا آواز ورکی فدعوهم دوی با آواز ورکی فلم یستجیبو لهم اغیب جواب ورنکر شدویتا ورعو العذاب ابیب مشاہدکی عذاب لو انہو خواہش بکی کاش دوی کانو یاددونو چی دایت بان روانوے ویوم ینادیم اپا ورس چی آواز کی دویتا اللہ تعالیٰ فیقولون ابوی وطماتا عجبتم المرسلین سجواب ورکڑے تاسو پیغمبرانو تا کافران نبا اللہ تعالیٰ تپوسو کی چی پیغمبر کلا تاستا دا خبر کولا دا خبر کولا دا خبر کولا تاسو سجواب ورکڑے فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْبَاءُ پس راند بشی دویبان خبرنا لفظی معنی ہے فَعَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْبَاءُ راند بشی دویبان خبرنا یعنی اس جواب بہت سرٹی عَمِيَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْبَاءُ راند بشی دویبان خبرنا یعنی جواب بہت سرٹی یوم یزل پتاو رسوانے فَهُمْ لَا يَتَقُكَنَ سری سر اخبر جواب نہیں بلگی نتاقوز کی سو ورد نو اللہ تعالیٰ وی دارول داسے دا چیزوی بیو بلن تا پوست شکولے فَهُمْ لَا يَتَسَاءَلُونَ دوی پتا پوست شکولے بیو بلن فَأَمَّا مَنْ تَابَ پس ہرچے آسوٹے چی رجوع کرد اللہ تعالیٰ تو آمن ایمان راوڑے دے وَعَمِلَ صَالِحًا عمل کرے دینے فَحَسَانُ یقین خبر دا اَن یکونا چیوی بدے من المفلقین دا کامیاب خلقنا وَرَبُّكَ رَبْتَا یخلق پیدا کئیما شیشاو جدیو واری وَيَخْتَارُ انتخاب پیدا شی جدیو واری اختیار دا اللہ دے وما كان لهم الخيرا نشترد ذي پا اختیار کیسی سبحان اللہ پاکدہ اللہ تعالی وتعالی ورد اللہ عما یشرکونا دعاشینا چدوی شریک اللہ تعالی سرا وربک یعلم اور رفتا پوئیگی ما پاسے بانے تو کن صدوروں چپٹی ساتی سنید دوئے وما یعلنونا چدوی اخکار کئی وہو اللہ اللہ تعالیٰ غدے لا الہ چنیزدر معبود اللہ مگر اللہ دے لہو الحمدو دنی اللہ پارا تعریف دے فی الاولا فدیلم بنائے دنیا کی والآخرہ اپدین دنیا کی ولہو الحکمو اردی اللہ تعالیٰ پارا دے حکومت ویلے ترجعون دے اللہ تعالیٰ توابس کولے بشیطاتو قل توتہو آیا ارائیتم آیاتاتو کتری دی یعنی خبر رہ گئی کسا خبر رہ سلی تاسو کتری ماتا گا او آئے اللہ سمجھا قل ارائیتم توتہو آیا آیاتاتو کتری دی یعنی ماتا خبر رہ گئی ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا کچر اگر دی اللہ تعالیٰ تاسبانے اللیل اشبا سرمدا دائمی بدی پیغمبر اللہ تعالیٰ ویدنے تپوس کا چی ارائیتم آیاتاتو دا خبر کتری دا نکوین مالا اجلا آگئی سو ان جعل اللہ کو اگر دی اللہ تعالیٰ تاسبانے اللیل اشبا سرمدا دائما الى یوم القیامہ در وقت قیامت پورے یعنی وقت راتی شپروانا شوا من الہم شوق خدای غیر اللہ سواد اللہ یادیکم بزیاء انجراتر کتاب پرنا بانے افلا تسمعون آیاتات خبرنا اوڑے سوچتے دا سے چی خدای شپا مسلسلہ و دائمی کی او آغبال خدای تاسبانے ورد رولی نشتا قل توتہو آیا ارائیتم آیا تاسو کتری دین جعل اللہ کچرے اوپر دے اللہ تعالیٰ تاسو بانے انہارا روز سرمدن دائمی بنی الہ یوم القیامہ تروز قیامت من الہن سوک معبود غیر اللہ سواد اللہ نا یاتیکم بلیل چراتر کتاب بلیل پشپا
तस्कुनून पे आराम कहता तो अगे के अफला तुबसिरून आया तासो नमी नहीं वमिन रहमतिही अगर रहमत अल्लाह ना दा खबर दा जअल लकुमुल लैला चलना पैदा करे ता दपारश पावरस लितस्कुनू फीही दे दपारे तासो आराम कैशबके वलितब्तगू चोलटवे मिन फजली फजलो मेहरबानी दा अल्लाह पोरस की जिस पे आराम करे अदोरा से काम करे वलअल्लकुम तशकुरून अदेर पारा चितास शुक्र कयो यौम युनादे और आगा वरस्या वागो कि अल्लाह ताला दोए तफयकूनु नुबोई ऐन शुरकाए चरतनि माबूदान और शरीकान समा अल्लज़ीना शरीकान कुंतुम तज़ुमूना चवेतासु चिदा ख्याल मुकोलो चिदा अल्लाह शरीकान दी वनज़ाना मिन कुल्ली उम्मतिन हम उनको बाहर लाओ बसुद हर उम्मतना शहीदन योगवा फकुलना उबवायु हाथो बुरहानकुम चितापुरा पेश कई दलील पर फहलिमू नुदैतो पतो लगी अन्नल हक़ लिल्लाह जे हक़ अल्लाह पजानिब दे वसल्लमन खता बशिरदुइना रुक बशिरदुइना मा कानू यफ्तरूना आगा शरीका चिदुइ जोड़वल अल्लाह ताला सरा इन कारून कान मिन कौम मूसा उस दई देर प्राउड और फखरी लो फखल दौलत बाने और हैसियत बाने अल्लाह ताला वते वाक़या जिक्र कई इन कारून मिन कौम मूसा यकीनन कारून देवुद कौम द मूसा अलैहि सलाम सखा फबगा गलेम नुदे बागिश गलेम पदे कौम पल बाने बागिश कौम मुकाबला के संग दागी निजान मुस्तगनी और ला ताल्लुक को ذکر دا قوم بنی اسرائیل غریبان خلق کو آغا زمانہ کی او دے بیلیونیرو لہذا آغا سر پناس تبانے دتا زان بلی اختاری دا دیکھ پر قوم سر پناس تبانے مونگا چورتو کلاس چینج شو دا سو شو دا کلاس چینج شو نو دیبا دا پردی قوم مالدارو سر کیناس دا پلو غریبانو سر ورطا دا انسانو کمزوری دا کنا کمزوری صحیح یا مالدار سره چې د خپل د اکاز وسرم چې غریب یې سره نه کیږي د دې بیا الیټ کلاس سره ناشته شي دا څه ده ځکه چې هغه غریب سړي سره د خپل قام هغه باندې شرمېږي مدار قارون مثال دی الا قارون كان من قوم موسى یقینا قارون د قوم موسی نه فبغى عليهم ندس بغاوت عليهم مقابله قوم بلکی یعنی دا غیر مستغنی وآتینا من الکنوز ورکڑو منگتا من الکنوز دا خزانونا ما دمر مقدار ان مفاتحه چکلی داغے مفاتح مانا کیز چکلی داغے دمر دیرے وے نتنوو چتا درنے دے بالغصبتے ویولوی ڈلاولوی جماعت بانے اولل قوہ سوکی हाँ कम एजेंट सर अच्छा क्या नंबर कर 17 دا بدرنیږي بالعصبته په یو لوی جماعت باندې اولل قوه چې د قوت مالکانو تکبر مکو ان الله لا يحب الفرحين یقینا الله نبغي الفرحين تکبر کوونکی وبتغ فيما آتاك الله الدار الاخره ولتوا فيما فاغشي کے آتاك الله چې درکړل الله تعالی تا یې مال پدې کې سورته الدار الاخره کور د اخرت کې د اخرت پر ذکر کوي مال کی ها ولا تنس نصيبك من الدنيا اميرا نصيبك يسخل دے من الدنيا د دنیا څخه یعنی لا تنس نصيبك من الدنيا د دې معنا دا نه ده چې په جایز طریقه باندې دنیا کې مزه غصب کړي نه راوړي اور دې معنا دا چې آخرت مې راو تا آخرت بالکل اگنور کړی دی آخرت
بالکل ولا تنس نصیبک امیروا عزت بلد جوان تیرول من الدنیا د دنیا نا enjoy your life enjoy your but to the extent of sharia پر جوان کو مزو تیر کا خود شریعت د چوکاٹ دننا او دریم واحسن احسان کوا د الله مخلوق سره کما احسن الله الیک لکا اللہ چے احسان کرے تا سره نو احسان کوا اللہ سره د الله بندگی دا سے کوا لکه چې الله تا واج کړي لکه الله چې واج کړي دا یو خبره او دریم واحسن کما احسن الله الیک احسان کوا د الله مخلوق سره څنګه دا مخلوق الله ته ډیر خوښ دی نو چې څوک د الله مخلوق سره احسان کوي نو الله تعالی موږ سره احسان کوي واحسن احسان کوا کما احسن الله الیک لگا احسان کر دے اللہ تعالی تعالی ولا تبغي الفساد فی الارض عملت و فساد پسما کی ان اللہ یقینا اللہ لا يحب المفسدین فخی فساد کون کی قالا دوئے انما خبر دادا اوتیتو چرا کرشوی دے ماتا دامال علا علم فاغفوا فعلم عندی جما سخدی یعنی دامال خدای خدای را کردے یہ بانی مازان مر کردے ما خپل دماغ سره کړی ما خپل انټلیکټ او عقل استعمال کړی اولم یعلم آیاتین پوئیگی ان اللہ چی یقینا اللہ قد آلکا یقینا حلاکرے دے من قبل مخجرتنا من القرون دو امتن سخا من آغسوک واشد منہو چی اغزیات مضبوط ددنا قوتن دو قوت پہ اعتبار واکثرو اڈیرو جمعن دمال پہ اعتبار ڈپازٹ دیر زیادو کلیکشن دیر زیادو جمال مانا کلیکشن چلاوہ کلیکشن اور ڈپازٹ دیر زیادو بیلنس دیر پکو تو جمع مانا وہ موجودہ اصطلاح کی بیلنس اکاؤنٹ سے دیر جاتا وَلَا يُسْأَلُوا اتپوس نشکولے عن ذنوبهم دا گناہون تاوے المجرمون دا مجرماننا اللہ تعالیٰ چکل سوکلا کئی نو اغی اکاؤنٹبلیٹ سے پروڑاتے کئی بس خدای عذاب کو بیترس یو دلام سرباشی اگر چالا موقع نور کئی چه خلقوں نے بتپوس کی اور بدا کلیر کئی خواہ نتا دا وائلیشن کرے دے دا دی ولی کرو نو دے با ایکسکیوز پیش کئی اللہ وی او ما فیصلہ کرے تعالیٰ صدارہ کن چلو ایکسکیوز دے خبیش کنو صدارہ کن اللہ وی لکل العذاب فیصلہ کن گئے چانا تپوسنو حکم وَلَا يُسْأَلُوا اتپوس نشکولے عن ذنوبهم دا گناہون داوے المجرمون دا مجرمانونا فخرج عَلَى قَوْمِهِ پس قارون راوت عَلَى قَوْمِهِ فوقلتا فی زینت پس زینت داوکی یعنی فل پروٹوکول سر راوت سر فل پروٹوکول سر قال الذين آكسانوا يريدون الحياة الدنيا چاہے وقت جوند دنیا اگر چتارو لوکتو خوف دا خلق نور سرا دا گاڑی دی مخی اور رست روان دی لیقا مرسیدیز دی اقا بی انٹبلیو دا فایو پر روان دی دا بندو بردار و سر روان دی نچے کمو خلقو دا دنیا دارے طبیعتو نغی سوگی وی آلے بلنا ایکاش کے مند پاروے مثل ما اوتی قارونو مثل دا آغا چه ورکشو قارون تا انہو لذو حظ غزیم یقینا دا قارون دا دیلوی مرتبی مالک دے وقال اللذین خوی آکسانو اوتو العلم چه ورکشو ورتغلم ویلکم حلاک شئی صواب اللہ بدلد اللہ یا ورکد اللہ خیرن دا دیر بہتر دا لمن آچاد پارا آمن چیمان راوڑے دے وحمل صالحا عمل کرے صالح ولا یلقاها ادا تعلیم نشور کولے یا توفیق نشور کولے الا الصابرون مگر دے استقامت و دا صبر مالکانو تا چھ سوال بخدای ورکڑی نپاگی گانا خوشحالی دبل چاگی تا زیری گینا تا زیری دلوائی دبل چاگی تا زیری گینا فخطبنا بے پس منگا کینا و ددبانے و بدارے اپکور ددبانے الارض ازمکا فما کان لہون ددبارا من فیت انسٹلا ینصرون و چیمداد کروے دسرا من دون اللہ کو مقابلنا اللہ کے وما کانا نو دے پپلا من المنتصرین دے انتقام بستر کو سخا دو سے انتقام شخص کے نوچے دے تباش سرد مال اولادا وعصبح اللذین
وګرځیدل آکسان تمنو مکانه چې خواهش لرلو د مرتبه ده بالامس پرون یقولون ان ابری ویکان الله یقینی الله تعالی یبسط الرزق فراخی رزق لمن چاہتا یشاو چې وی واړي من عباده د بندگانو پرنا ويقدروا غتنګي رزق هغه چاہتا چې وی واړي بندگانو پرنا لولا امن الله کجری احسان نو کړي الله تعالی علینا مونږ باندې لخسف بنا نو الله بس بکه نو ولي و مونږ باندې وکانو یقینا افشان داده لا یفلح الکافرون چې نه کامیابی کافران چې کوم خلق پرون د مرتبه داغه خواهش کړو هغه به شکر ته چې غسر دیو غنیان په زمونږ هم دغه څه بیره ورکوي تلک الدار الاخره دغه کور د اخرت نجعلها دامونږ ګرځو اچار پارا لا یریدون چې دوی اراده لري علوا د تعالی او د تکبر پسما کې ولا فساد نه د فساد والعاقبت او حسن عاقبت للمتقین دا اچار پارا چې یریږي الله نه انجام خیر بچا چې څوک الله نه یریږي من جاء بالحسنہ چاچرات لکڑے پیونے گئے فلہون دل پارا خیر بہتر من حاد دغینے گئے اجر پہ نظر نکاح مقابلہ کی جیل زیاد ہوئی ومن جاء بالسیئت چاچرات لکڑے بدائے بانے فلا یجز الذین بدلن شور کولیا کسانتا حمد السیئات چامر کرے دبدو الا ما کانو یعملون مگر آج دوی عمل کولو ان الذی یقینا آغا اللہ فرض علیک القرآن چنادر کرے دیتا بانے قرآن لراتو کا یقینا واپس کون کے دستا الہ مغادن الہ مغاد زائد واپس آئیتا نو دا پیغمبر علیہ السلام تا دا آیت راگے چکل حضور علیہ السلام دا مکی معظمین قوت ندریش پی او درد چلتے رکھلی غار ثور دا غار ثور نے چکل روت دشپی او دا مکی مین شہرات مین روڈ آگے روت شہر و آیات پر شہر ندار شہر طرف سے قتل میں یا مکہ تو انکا حب البلاد الاللہ او مکی یقینا تدائی دے رہا ہے ازمان دے رہا ہے ولو انا قومی اخرجونی لما خرجتو کذبی قوم کو تو تنہی مجبور کرے نما بکلم تفریق دنے مجبوری بھی دا حضور علیہ السلام کرنا وشکرا دے نو جبریل امین و تراغے ویکم خدای کتابان قرآن نازل کرے لے اغبت دی واپس آئے جائے تا بیا واپس راولی نو پیغمبر علیہ السلام مطمئن شا چی واپس برازم او واپس راکر بر امدہ سنی چی خلق بتاتا نہیں گوری تبا نہیں گوری دی وٹھون کتا گوری نو فاتحانا انداز کرا داخل شا قل توقعوا یا ربی عالم و رب ما حالم دے آچابانے جا بالہدا چراتر کے ہدایت بانے ومنو آچابانے وفی ضلال مبین چغب ظاہر گمرائی کے دے وما کنت ترجو استاد خیال نو ایل قائلے کل کتابو چرا نازل بکر شتات کتاب اللہ رحمت اللہ پیغمبر علیہ السلام تو اسے خدای چه دفرک موعده کئی نو پاگی داس مطمئن یا چه کلت پیغمبر نوی ستا پا خیال کی دعوت چه خدای و مالک کتاب رکی زو پیغمبر کی نو چه اللہ دا زمر روی انتخاب دیو کو واپس بردل تنوری الا رحمتا من ربک مگر حیثیت در رحمت در افستا فلا تکونن پس مکیگتو ظہیرن راتلو ملگرے لکافین لکافرانو ولا یصدنکا او وادن ریتالا ان آیات اللہ دایتن دا اللہ بعد از انزلت الیکا فاستحاج نادر شوی تاتا ودعو الى ربکا ابلن ورکو خلق لجانب در اقبلتا ولا تکونن امکیگت من المشرکین مشرکان سخا ولا تدعو ام بل مغلائے ومگر بیاد اللہ کے اعلان آخر معبود لا الہ نشتر معبود اللہ مگر تغا اللہ دے کل شیئن حالکن ہر شیء ختمی دن کے دے حلاکی دن کے دے اللہ وجہ مگر ذات اللہ نا لہو الحکم دغی اللہ دے پارد حکومت کامل ویلے ترجعون ادغی اللہ تب واپس کورشی نو خلاصہ سورہ القصص کہ دا قرآن دو خدای طرف نازل د موسی او د فرعون واقعې ته وګوره
فرعون جابر او موسی علیہ الصلوۃ والسلام بہادر. نتیجه څه شو؟ موسی کامیاب شو، فرعون تباہ شو. او په دغه واقعې کې مختلف میسیجز دي چې دا وګوره د ظالم او د مظلوم د جګړه دا ډېره پخوانۍ روانه ده او پیغمبر همیشه د مظلوم ملاتړ کوي، جامر کرتے کوي د مظلوم. او بل میسیج پکې ده چې موسی علیه السلام هغه وطن نه تښتېدل، هجرت یې کړی. نو تب هم وطن نه ځي، خو لکه څنګه چې موسی هجرت سره کامیاب شو، تب هم هجرت سره کامیابېږي. او بل میسج پکې ده چې کله خدای تعالی پیغمبري ورکړي نو د دې لپاره څه باقاعده فنکشن نه کېږي چې کانوکیشن به کېږي. موسی علیہ السلام کو صحرا کې را روانو، پیغمبري ورته ملاو شوه، ته هم په غار کې راشو، پیغمبري ورته ملاو شوه. د موسی علیہ السلام نوم خلقو د خپل خواهش مطابق د معجزاتو مطالبه کوله، د تانه هم کوي، خو ته دعوت ورکوه، که څوک مني خو دې نه مني، خو دې مني، او که نه مني ورکوه. د دوی دا اوسه چې که پتا ایمان راړو خلک به مزمکې نه وتښتئ. الله وایي دا بې بنیاده عذر دی، خو بدره بهانه بسیار پاتې کېږي، بهانه بسیار. بیا دلائل توحید او واقعه د قارون چې دولت باید چې د خدای د مقابله کولو ذریعہ ونه ګرځي، بلکې د خدای د مرضی او د خوشنودۍ وسیله وګرځول شي. دوی د دانه ډیمانډ کوي د کمپرومایز، خو په دې کې د کمپرومایز تصور نشته. انجام د دنیا دا د ختمېدو دی، او ستاسو احتساب او اکاؤنټیبلټي دا یقیني ده. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وعلى اصحابه اجمعین. نیو خاص دعا کوي کہ اللہ دا مشکل آسان، کہ اللہ دا مشکل آسان، کہ اللہ دا مشکل آسان. زکات اللہ تعالی کو کہ والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون.